বিসমিল্লাহ রহমান রহিম দ্রানুল ইদুনকু আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ ওবরাকাত খুদে দিউকরি তর দি দমা বিয়া হাম রোগ জোড় খুশালা ও খপরাওনি সরা ওসে কদর মুল ইদুনকু হামদা গড়ে তা সি দিনী লার খোন খপরাওনা ল শমশাদ নড়েওয়াল টেলিভিশন সখা পজন্দই বন গোরে মোহতরম ইদুনকু দ খপরাওনি মৌজু মো বিয়া হাম জদকড় তা জাঙ্গড় ছবি ও পদি বান্দি ব খপরি কৌচি পজদকড় কি মুসলমানান পছ মুকল্লফ তি শরিয়ত ওরতা কুম হুদুদ তাকলি কনা د دې او د نورو پښتنو د ځواب ویلو لپاره را سره خوش بختانه په سټوډیو کې قدرمن میلمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان وچی بیا هم لزان سره لرو کولای شي ګران لیدونکو د تل په سیر نن بیا هم خپل خبراوني سره اړیکه ونیسي او د خپل پښتنو ځوابونه ترلاسه کړي شیخ صاحب خراغ لاس تړم شیخ کبا الله خوشاله را تاسو ته قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله شیخ صاحب همدغه چې موږ هم دامه پښتنه چې په زده کړه کې مسلمانان په څه مکلف دي الحمد لله رب العالمين معلم الكتاب المبين مرسل الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه صدق الله العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا আমি মুহাম্মাদিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নবিয়্যান ওয়া রাসূলা ওয়া বাদ কদরমন সিরা সাবিয়া হাম তাস্তা ওয়া কদরমন লিদুনকু তানি কি হিলে ও দয় ও হোসা আফগানিস্তান পহিলা বলে দাচি মুসলমানান লুমড়ানি দি পু তারিখ কে মানে লুমড়ে ইনসান মুসলমান বলে ও দ তামাদুন ও দ টেকনোলজি প আরসা ও ময়দান কে মাওয়াল দি نو قرآن کریم نظم و نسقم چې ګورو لومړی د اقرا آیات راغلی نو د دوی مکلفیتونه د ټولې نړۍ په وړاندې دا دي چې مسلمان په دې مکلف دی چې په هر وخت کې په هر ځای کې د هر چا نه زده کړه وکړي وخت اعتبار نه لري چې ماښام دی مازدیګر دی شپه دا ورځ حتی موږ صرف یو تفریحي پروګرام لرو چې جمعه ورځ رخصتو بیا به هم فساوی لا ذکر الله وي نو هر موقع باندې انسان مکلف دی چې وقت لا سور نکي انسان په طبعي شکل یا په اصلي پیدایښت کې د علم او د زده کړې عاشق دی نن موضوع دا نه ده چې د علم فضیلت باندې غږیږو مکلفیتونه علیحده شی دی بله انسان د اول پیدایښت نه حریص ته په علم باندې نو د حریص مخه نیول له جملې د ممکناتو نه بلکې ظلم دی مثلا لومړی انسان یا چې دنیا ته راځي ماشوم مونږ ورته وایو د هغه د قرارې د پاره مورګانې پلرونه یو څه شرنګانې راوړي چې هغه خوځین وي چپ شي بله ظاهرا مونږ دا فکر کوو چې دا شرنګانې ورته وي تاسو په ژبه مونږ دا څه پوښتنه کنه ماشومان شرنګي مونږ په دې فکر یو چې ماشوم د دې اواز سره چپ شوی نه ماشوم چې غوالې کله چې دا شرنګانې ورته راغی هغه وس تلاش کی دا شی چې شی دی د دې په خوځولو باندې د ځان یو علم تر رسېنو ځکه ورته چپ شي هغه نه دا چې په لهو لعب باندې هغه سکون دا ذهن تر راغی بلکې هغه د دې تلاش کوي تاسو یو شی ورکی چې هغه یو आवाज لري یو حرکت پدې کې ویغه شرنګي به ګوري ترڅو پر ځان پدې پوي کې دا شی دی چې شی دی تلاش کوي نو د انسان په فطرت کې علمی تلاش پروت یو سړی کله کله به همدغه ماشوم چې سل کلو ته ورسیږي وګونه کار نه کوي قدر مو سره حواس ټول معطلی خود وکسان خبرې کوي نو دی ورته چې شی وای تاسو ما په پوي کوي دا سپینګیره پلار یا مور په کور کې چې کوم خبره واوري او غشي پوه شي چې دلته کوم خبره شته څه علمي اضافه کیږي په وګونو درندې خو ته مجبورې چې دا پوکې وکه برته چغه وای چې ابای جانې یا بابا جانې قصه دغه سي ده تر سوچ په خبره ځان پوینې کې آرام ورته نه حاصلېږي سکون تشويش کې دا څه خبره و د سینه چې هغه دا خبره باندې دا علم تلاش ته په فطرت انساني کې نو چې کله په فطرت انساني کې د علم د پوهې تلاش ته نو دا د انسان
جوړخ د هغه رب العالمین چې په انسان کې دا فطرت پیدا کړي. اوس چې کله په دې فطرت باندې پوه شو چې په ابتدا کې چې لا ماشوم د خبرو نه دی، لا هم ښه او بد نه پیژني، خو د علم تلاش کوي، نو دا معلومه ده چې وقت د انسان د پاره د علم دا مشخص نه دی. نو په دې مکلف دی چې په هر وخت کې د هر موسم کې د زده کړې مطلق زده کړه، که هر شی وي، که هغه معاصر وي، که ټکنالوژي وي، که اسلامي علوم، هر شی چې وي دا به مشخص وقت نه لري، په هر وخت کې د زده کړه کولی شي. مثلا دا نه چې اوس ماښام دی نو زه څه شی نه سم زده کولی، یا مازدیګر دی یا شپه دی ورځ. داسې علما علامه کوثری رحمت الله علیه، عبدالفتاح ابو غدا رحمه الله یو کتاب لیکلی دی، هغه په دې باندې مشخص چې د علم مکلفیتونه د انسان، هغوی وایي چې موږ به کله لیکنه کوله د علم یو عالم پاکله وایي، نو د ده خورکۍ ته هغه وایي چې ته ډوډۍ خوله کې راکوه، زه به خپله لیکنه کوم، زه دومره وخت نه لرم چې مړۍ راخلم لاس مې د قلم نه بند شي. نو هغه بیا لیکنه کوله، خور به یې مړۍ ورته ورکړه، خور یې معلمه ده، نو ده به لیکنه کوله چې دا موضوع رانه پاتې نه شي، په هغې به شخوند والو، ځکه هغه دا مزاحمت نه کوي چې لاس دې بند نه وي. نو هغه به چې وخوړه بیا به د یاده وتلی، بیا چې اوس بله مړۍ، نو تر څو به یې چې ډوډۍ خوړله، نو ده به دوه درې صفحې د حدیث او د تفسیر علم لیکلی. ځینې وایي چې موږ کله به چې ناستو په درس کې، اگر که دا خبر به ظاهرا د ادب خلاف کاري، خو هلته تحریص علی العلم دی، موږ به شپږ اووه سوه کسه د لیکلو د علم ته ناست وو، نو زموږ به چې خالي پیشاب راغلل، هلته هم ځان سره اسباب برابر کړي چې خالي پیشاب دلته کوو، چې کله موږ ځو بیا راځو، نو دومره لس دقیقې شل دقیقې وځي، د موږ وخت ضایع کیږي. نو کله چې سړی دې ته دقیق وي، نو د انسان دپاره لومړی مکلفیت دا دی چې وخت ته به لحاظ نه ورکوي، چې دا وخت دی د علم که نه دی، هر وخت ناوخته نه د علم به زده کوي. دویم اشخاص به نه کوي چې زه د چا نه زده کړه وکړم، مثلا دا نشته چې د هر چا نه وي، دا به لږ تفصیل کو دا خبره، که د هر چا نه نه بلکې د هر شي نه به ته زده کړه کوې. لومړی انسانان چې لومړني وخت کې تیر شوي دي، که د قابیل او د حابیل واقعې ته راشي، لومړی زده کړه دوی د یو قارغه نه وکړه، غراب نه وکړه، نو او دا قرآن په دې صراحت کوي. دا موږ ته اصلا درس دی چې دا ته نشي ویلی چې زما څوک چې زما زده کوونکی وي، ما ته ښوونکی وي، او ما ته معلم وي، ما ته متعلم وي، دا اشخاص ته تفکیک شی او علم او دانش دا رازده کړه، که ستا دا ښوونکی هر څوک وو. قرآن کریم په دې صراحت لري، قدرمن سیرت صاحب سوره مائده کې، چې خب دا خپله یو تفصیلي واقعه ده، خو دغه نقطه چې دا اوس دوی د قارغه نه زده کړه کوي. ورور یې مړ دی، هغه ورسره په شا دی، خپل مقتول ورور ګرځۍ، په دې نه پوهېږي چې څه وکړي. دا نه پوهېدل دا جهل دی، نه پوهې دې باندې به جهل تعریف کېږي، جاهل دی. دا پوهېدل دا علم دی، پوهېدل علم دی. جهل د انسان دپاره په عیوبو کې حسابېږي، دا معیوب دی، او علم دا صفت د کمال دی، یو کمال یو پوره صفت دی. دی نه پوهېږي جاهل دی، هم قاتل دی هم جاهل دی، چې زه د درور د دې مړي سره څه وکړم. دا یو تخنیک دی، یو تخنیکي زده کړه ده. نو فبعث الله غرابا یبحث فی الارض لیریه کیف یواری سوءت اخیه. فبعث الله، الله راولېږه غرابا قارغه. ګوره قارغه ظاهرا زمون وطن کې په مردار خور مشهور دی، خلک ورته مرد پلیتي خوري، ګندګي خوري، رنګ نم تک تور دی، وېرېدونکی هم دی، چې داسې داسې لاس هم وخوځې تېخته کوي، خو چې دومره عیوبونه ډک دی صحیح ده، وخه مرداره ده، له هر نگانه ظاهرا منفور یو مرغه دی صحیح ده، خو همدغه د یو چا د پاره ښوونکی جوړېږي، دې ته نه زده کړه کوي. فبعث الله غرابا یبحث فی الارض، هغه دا ځمکه راکني. دلته په دې خپله په دې نقطه کې قدر منصر، یبحث فی الارض اصلي تعبیر
دا عربی اصطلاح یحفر فی الارض حفر کندلو ته وایي. خو قرآن کریم عجیب تعبیر کوي چې دا قارغه یبحث بحث کوي. دا انسان د پاره یو ذهنیت یو فکر یې ورکوي چې ته به په یو موضوع کې تحقیق تدقیق کوي، ځکه بحث ویم دیته وایي، په دې کې ښه بحث پکار دی چې یو شی پوره راوکنل شي، د هغې په ټول ماهیت او کیفیت باندې سړی پوه شي. یبحث فی الارض، خو هغه د ده دا بحث چې دی، دا د ځمکې راکندل په وجه احسن او دقیق سره، ولې لیوریه چې د انسان ته وښیي، دلته انسان دی دې طرف ته. اراءه ده، اراءه د علم ده، اراءه دی یو نظریه ده، تعلیم دی. لیوریه کیف یواری، دلته کیفیت نه بحث دی. کیف ګوره، د کیفیت یو شی باندې بحث کوي. مثلا دا قلم ما سره دی، ته مانه پوښتنه کوي دې قلم کیفیت څنګه دی؟ یو خو دا ظاهري جسم دی، د فزیکي رنګ دی، ممکن دا به دونه مطرح نه وي. کیفیت څنګه دی؟ د رنګ، د ده خط نری دی، ډبل دی، مثلا دا خط کولو کې خو نه بندیږي، نه بندیږي. نو کیفیت، کیف یواری، نو کیفیت پخپله دا د انسان مکلفیت دی چې کیفیت د علم باندې ځان پوه کړي. دا څه چې زه زده کوم د کیفیت له لحاظه څنګه دی؟ کیف یواری سوءت اخیه لیوریه کیف سوءت. دلته قدرمن سیرت صاحب دلته نه وایي چې دلته وروښیي چې کیف یواری میت اخیه، دا د خپل رور مړی څنګه. دلته سوءه وایي، یعنی دا معنا چې انسان د علم نه خالی وي، دا معنا چې دی شرمېدلی دی. پښتو ترجمه یې دغه راوځي، کله چې یو انسان د پوهې نه، یو هیواد د پوهې نه، د زده کړې نه دا عاریش شو، نو دا وشرمېده. په دنیا کې هم وشرمېده، خپل هیوادوالو ته هم وشرمېده، نړیواله یو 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 شرم ورته توجه کېږي. نو دی اوس څه وایي؟ قال، کله چې دا ولیده چې دې یو مرغه راغی، تور رنګ شکل کې راغی، او ده ما ته دا ترتیب راوښوده، دی وایي عجزتو، زه خو ډېر وروسته پاتې یم د پرمختګ نه، زه ډېر وروسته پاتې یم، ان اکونه چې زه شم مثله حاصل غوره. یو مرغم، یو قارغم تر ده ډېر پوه یو، تر ده ډېر پوه یو. دا معنی چې دلته اوس په هر نقطه کې دلته خبره شته چې دی خپل عجز، خپله ناکامي، خپله وروستو پاتې والی دی اظهار یې وکړه چې انسان واقعا که زه ما د دغې موقع نه استفاده نه وکړې، نو دې نه به ډېر وروستو پاتې وای. دا یو دا د لومړني انسان خبره. د اړیکې ته ورځو، اړیکه اخلو، تفصیل ته بېرته راګرځو. السلام علیکم ورحمت الله. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. وعلیکم السلام، تم ستړی مشه مهرباني. مننه جناب سیرت صاحب. اول سوال کوم اجازه چې یو ویلې بس ګرو نیولې و لزر ډالر او وصلو، یو څه مشکل و بیا ونه شو چې ورشو هغه هم پکرا ورکړله. دلته یو بل ځای پکرا یې ویلي چې ناست د هغه کاجې ته ورکو، آیا دا سود کېږي که نه؟ او بل سوال مې داره چې دغه استخاري لمونځ یعنی څنګه پرې پوه نه شوم چې دا په څه سبب باید سړی وکړي. او درېیم سوال مې داره چې صاحب څومره چې لا یو ښځه ولري د هغه نه چې لږ زکات نه کېږي او چې ډېره یې زکات پرې کېږي. بله پوښتنه. ډېره مننه، ډېره مننه. خوشاله اوسې خپرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات ده شیخ. ورځ موضوع دویم همدغسې، دا خو یو د مرغه نه زده کړه وه، خو هغه کې څومره عیوب موجود و. دارنګه سلیمان علیه السلام دا هغه څوک دی چې په جنیاتو باندې، په الوتونکو باندې، په حیواناتو باندې، په دیوانو، په هر چا باندې، مثلا د وخت کې د حکومت چلېده. نو دا د سره د دومره لوی علمیته سره د دینه چې وعلمنا منطق الطیر، مونږ ته الله پاک د الوتونکو خبرې هم رازده کړې دي، د الوتونکو خبرې هم رازده کړې دي. همدغسې علمیتونو سره دی څه کوي اوس؟ دا یو وخت کې وتفقد الطیر،
ته تلاش کوي د خپل مرغانو چې دا زمالوتون کې چیرته دي بله نو دی وی چې مالیا لا ار له هد هد امکان من الغایبین خبره د هد هد ملا چرګ لا مالیا لا ار له هد هد امکان من الغایبین دی نشت زبحتمن لو عذبنه او لا اصبحنه او لا یاتینی بسلطان مبین څنګه جرم کړه جرم کړه دی نشت اوس دا او تو تک چې بیرته راځي دا مولا چرګ چې دا هد هد ورتوی دی چې بیرته راځي نو دی ورتوی چې احط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين کله چې سره سورې نمل وای دا نمل خپل میږي ته وای نو د دې سره خو دقیق شي چې مسلمانان په څه مکلف دي اول خدا دې چې د دې هد هد دې جرأت سره حیران شي یو لو پیغمبر د عظیم پیغمبر دی واقعیا په پاچاه په لحاظ باندې رب حبلی ملک لا ينبغي لاحد من بعد الله ما ته داسې بادشاہی راکړه چې د دې غوندې نور ما غوندې بس بادشاہی بیا چاته آینده کې ور نه کړې شي خدا بادشاہی خو الله پاک ورته ورکړه د همدغه سي یو بادشاہ د پاره چې هغه سره د پیریانو بادشاہی هم د شیاطینم د حکم لاندې دی د حکم په چلیږي دی وی چې دا همدغه بادشاہ ته وای همدغه مشر ته وای چې احط بما لم تحط به زه هغه څه باندې پویګم هود هود ورته چې تور باندې نه پویګي ا دومره غلوې پاچا ته وي پاچا ته ټول دنیا خپلاند او دا یو حقیقت مونږ ته اظهار کوي یو سړی دی ځان به پوه غنی خو هغه نه بڅ نقصانات برتوي دا د هر چا حق دی چې ته په دې خبره نه پو دې کې دغه فن والا ماهر دی یعنی دا معنی چې د حکومت تلاش مثلا امنیتی چاره داغه د پاره ماهر چې هود هود وو نو سلیمان علیه السلام ته خدا وای چې زه په ټول دنیا باندې حاکم یم زه کوم وم هم داسې چې د ټول دنیا حکومت د سلیمان علیه السلام ته الله ورکړی دی خو د همدغه حاکم فرمان روا د پاره یو مرغه ضعیف هغه ورته وایي چې احط زه په هغه څه پوهیږم ما لم تحط به چې تور باندې نه پوهیږي خو دلیل سره ور سره استدلال هم کوي او هغه لپاره دلیل پیش کوي چې واحدت بما لم تحد به وجئتک من سبا بنبا یقین زه داسې یو خار د تلې ما چې هغه ستا بچی به خینه مني ستا حکومت نه مني ستا رب نه مني ستا دا تخت او تاج نه مني خو دا حیران شو دا ممکن ده چې په دغه سی یو وخت کې چې زه تخت لرم بچی مې چلیږي خو مطلب احط بما لم تحد به وجئتك من سبأ نو انسان دو تو تک نه انسان عادي انسان نه پیغمبر دا مونږ ته لپاره څو درس راکې خبر دا زمونږ مکلفیت مثلا زه شاګردان لرم درس کو اوس یو شاګرد چې مولوی صاحب دا خبره دسی نه دسی دا او هغه یقین هم دسی وی نو زورته هم چې ته شاګرد استاد خبره نه منم نو دا د عدل نه او د عقل نه لري خبره دا امکان نه لري ته به د شاګرد نه هم زده کړه کوي خو چې هغه صحیح استدلال وکړه دا باندې چې زه ما علم محیط دی ځکه ورته دلته هد هد وایي چې احط یعنی سنو چې اعلمو زه پوهیږم په هغه څه چې ته نه پوهیږې دی وایي چې احط زما احاطه راغلې ده په هغه چې باندې چې ستا علم تر اوسه پر هغې باندې محیط نه دی تا ته د الله انصاف درکړي تا نه یو غټ خار پاتې دی نو دا پکې یو درس شو وجئتک من سبأ بنبأ یقین زه د شهر سبانه یو یقیني خبر تا ته لرم چې په دې فن کې زما مهارت ته اني وجدت امراتا تملكهم یو خو خزه دالته چې هغه ته ټول شان الله ورکړي او اوتیت من کل شيء ولها عرش عظیم عرشم لري او من کل شيء هغه سره دومره تخنیکونه دي هم صناعات مخته دي هغه تخت دي بادشاہی ده حکومت دي فوج دي لخکری دي هغه سره او غټ د عرشم لري تختم لري بس بیا خو قصه وګدره چې سليمان سره خط لیکي دلته دویم مکلفیت داله چې د مرغان نه بمز دکړه کې دریم بل د سوار لسمې سپاره پاره کې د سورې نحل چې کوم د شاتو موچو پاک لبان دا بیان کوي نو انسان په دې مکلف دی چې د نس د کړو کړی تاسو هغه چا سره رابطه اړیکه ونیسي او سره خبره وکړي معلومات وکړي چې هغه د شاتو د مچو کاروبار کوي هغه به تاسو د خبرو وکړي چې عقل به حیران شي او دا په کتابونو کې ذکر دي چې دوی وای نو د دې نه به تاسو د انجینرۍ نقشې د سیستمونو ټول به انسان د دې نس د کړي کله ضرورت دا نه و چې قران کریم په دې باندې یو سوره راوړي
بلکې دې کې مونږ د پاره دا مکلفیت چو چې نه تبنوي د شاتو مچي مثلا زنبوري عسل دا چې زدن یو شیز د کم نه واوها ربک الى النحل ان تتخذي من الجبال دا الله ورته الهام کړی چې هغې دپاره الله یو یو ترتیب د دې مهندسۍ او د انجینرۍ ورکړه کار کې انسان مکلف دی د هغه نه باید زده کړه وکړي. نو دا کله چې مونږ د الوتکو نه یو شی زده کوو همدارنګه د سوری نمل تفصیلي واقعه د سوری نمل چې سلیمان علیه السلام څومره خبرې ترنه زده کړې دا یو بحث دا یو مکلف دویم دا دی چې الوتکو نه وروستو ته به کولی شي د کافر نه چې هغه غیر مسلم دی او اسلام ته معتقد نه دی د هغه نه هم ته په زده کړو مکلف دا دا دویم مکلفیت دی د انسان. اوس یو مثال به د صدر اسلام ورکړو بیا اوس معاصر دنیا سره صدر اسلام کې د بدر په غزوه کې چې کله کافران اسیران شول مشرکین دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اسارت کې راغله د نبی علیه السلام مدبرانه کار او حکیمانه خو دنیا ترینه سترګې نشي پټولی هغه د اسلام اصلي سمبول دی چې اسلام په واقعي بڼه دنیا ته وښوده چې دغسې یو دین دی. هغه چې کله اسیران راوستل بندیان مطلب نو فیصله دا وشوه چې دې نو فدیه واخلو او فدیه به ترې واخلو پرې بیتو کیدای شي دوی په نسل کې مسلمانان دا خو د حکمت خبرې وي بس اویا کسه وو تقریبا نو د هر یو نه فدیه مقرره شوه چې 4000 درهم به ته راوړې مثلا ده. په دې کې ځینې کسان چې ماهرین د علم وو چې هغه خط او لیکنه وه نو هغوی ته وویل چې تاسو نه موږ فدیه نه اخلو تاسو سره زمونږ یو شرط دی چې صحابه وی کرامو ته به تاسو خط زده کوئ. صحابي دی که نه مسلمان بیا پکې د مقام د صحابیت لري نو مرتبه څومره د کافر نه اوچته ده ډېره خو کافر د صحابي استاد جوړیږي دا په خپله د رسول علیه السلام خو کیدای شي هغوی بل څه طریقه باندې ورسره دا خبره مخته وړې وه خو د آینده امت دپاره داسې یو درس پرېښوده چې اوس د نړۍ هم ورته حیرانه ده. بس هلته شروع شو ته به دا به خط زده کوئ په دې کې هغه لیکونکی یا کاتب نویسنده چې هغه د نبی علیه السلام ته به یې وحی لیکله هغه کاتب لیکونکی هم دی او کافر شاګرد پاتې شو. بس هغوی ویل که صحیح ده په دې بندیانو کې یعنی لیکونکي خلک بس هغوی ته تاسو به دومره مسته دوی ته به خط زده کړئ د الف نه در یا ترتیب د خط لیکنه نستلیق نماشق دا ټول ورسره وشو بیا وی تاسو بس ما طرف ته آزاد شوی هغه بیا بلا عوض خوش بلا عوض نه بلکې بهترین عوض هم دا چې مسلمانانو ته ترینه خط خو نصف علم دی او بلکې د علم ټول حساب دا مخته بوزي بل نوین نه نوی ټول لیکنه د کتاب کې نو دا مونږ ته یو دغه شو چې علم با د کافر نه هم زده کولی شي دغه علم مکسر کتابت ته معاصر علم قران کریم په دې حق لڅوي قران کریم فرمایي چې الذين يستمعون القول لك الايات مې چې مخکې تل الذين مسلمانانو یو خصوصیت داده يستمعون القول چې ټول خبر یاوري معنی د هر چا نه واوره هغه څوک چې اسلام ته قائل ندي مثلا په دې کې داسې د فلسفي علما دي د افلاطون د بقراط و امثالهم چې هغوی اسلام ته معتقد نه دي پاتې شوي خو خبرې اوس هم په اسلامي کالجونو کې اسلامي پوهنتونونو کې په اسلامي مکاتبو کې چلیږي په اسلامي مدارسو کې حتی د هغوی نظریات په منطق او فلسفه کې راخلي نو دا غیر مسلمانان خلق دي. دارنګه الله فرمایي چې دوی هر څه اوري فیتبعون احسنه نو بیا دوی راځي عمل کوي پیروي کوي هغه څه چې احسن دي کاغه احسن للحیات که د ژوند دا چارې په ور باندې برابرې دلی داتې نه راوخله که احسن فی العمل دی د اخرت د پاره توخه جوړې دل داتې نه راوخله دا قران کریم زمونږ منجمد کتاب نه دی چې منحصر په یو زمان او مکان پوری بلکې دا عالمی دی نو فیتبعون احسن دی دی الله جل جلاله د دې خلقو مدح بیان کړی اوس په مکلفیت په اوسنی وخت کې معاصر هر څوک چې د هر فن ماهر وي
که د هر هیواد وي، مثلا اوس چین دی، جاپان دی، نور په تخنیکي مخ کې مسلمانان په دې مکلف دي چې د موټر د جوړولو زده کړه د کافر نه وکړي. د اوس د مسلمانانو کې څومره زیات تاسف د مسلمان لپاره چې موږ یو هوایي تیارې نشو جوړولی، اجازه نشو جوړولی، بیا خریداری کوو، بیا پیسې پرې مصرفو، بیا چې خراب شي هغې جن ورته انجینران راغواړو. دا زموږ ضعف معلوموي چې دا څومره ضعیف قوم دی، او در حال چې داسې نه ده، دا موږ ضعیفان اسلام نه، موږ د اسلام صحیح نمایندګي نه ده کړې. نو د هغوی نه به دا شی را زده کړې، موټر دی، حتی زموږ دا ساعتونه چې زموږ په لاس دي بل چا راته جوړ کړي دي، دا زموږ ضعیفي ده. دا کامرې چې موږ ته ایښي، دا تلویزیون چې دی، دا چې نن زموږ په هر کور کې مدرسه جوړه ده، د شمشاد همدغه دیني خپرونې نه، دا اسباب بل چا برابر کړي دي. مسلمان اوس په دې مکلف دی که همدغسې حالت کې درسته پاتې کېدو حالت وي، نو موږ به بیا مجرم یو عند الله، چې دا د اشخاص اعتبار نه دی. دویم بخش هم د الوتکو نه، هم د اشخاصو. دریم بخش ته راځو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. اړیکه پرې شوې. راځو شیخ صاحب دریم بخش اوس راځو. دا چې د تجربې په لحاظ چې موږ ورزو د سورت یوسف قصې ته، الله پاک وی احسن القصص دی، ولې قرآن شریف د دې کتاب دی چې سندلې کې به چېرته ناست یې، یا به مر سوري ته ناست یې، کیسې به کې نه، په دې کې عبرت ته، ان فی ذلک لعبره لقد کان فی قصصهم عبره لاولی الالباب. په دې همدغې سوره په آخر کې همدایت دی، تاسو به تینه څه تینه راواخلئ، عبره لاولی الالباب، چې تاسو کې عقل وي، د پوه وي، د اخص ماده در کې ژوندی شي، باید دې ته عبرت وایي. عبرت دې ته مې ګوره، یو څه موږ تاسو یو اصطلاح پښتو کې لرو، یو څوک بد کار وکړي، هغه سر خطرناک حالت سره مخامخ شي، خلک وایي د عبرت واخلئ د ده د کار. نو د دنیا نه عبرت اخیستل د مسلمان دپاره، چې موږ ولې پاتې یو وروستو، دا زموږ تنبلي او سستي او کسالت دی که نه. قرآن وایي تاسو په دې کې تاسو دپاره عبرت شته. هغه دا معنی چې په یوسف علیه السلام د بندیخانې نه راوځي او د باچا سره وزیر مقرر کیږي، توبه دا لا راوتلی نه دی، خوب بوري باچا د وقته، چې یوسف علیه السلام لا په جیل کې دی، زندان کې دی، بندیخانه کې دی. نو هغه باچا خوب ګوري چې زه ګورم چې ودانې غویان دي، مثلا ډیر ډنګر او لاغر دي، ودانې چاق غویان هغه وخوري، ودانې وږي دي تازه، ودانې وچ راپاڅېږي، دا تازه وږي وخوري. د دې خوب څه معنی دی؟ خو هغه د ده ملګری ورځي بندیخانې ته، هغه ورته وایي چې یوسف ایها الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان یاکلهن سبع عجاف و سبع سنبلات خضر و اخر یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلهم یعلمون. ای زما د جیل ملګریه، ای زما د بندیخانې او زندان او د محبس ملګریه، زر راته فتوا راکا، تعبیر راکا، چې و غویان راپاڅېدلي، ډنګر غټې خوړلي، او په دې ډنګرو باندې سم نه دي شوي، همدارنګه ودانې وچ وږي او لامده و تازه خراب کړي خوړلي دي. یوسف علیه السلام ورته وایي تزرعون سبع سینین دآبا، تاسو به اووه کاله مسلسل زراعت ته زور ورکوي. فما حسدتم فذروه، دغه زما خبره وه، فما حسدتم فذروه فی سنبله الا قلیلا مما تاکلون. اوس دا د زراعت علم، د زراعت پوهه، چې دا اوس موږ ټول همدغه د ولږې خبره کوو، د ولږې مخنیوي دپاره غالبا هورګون دی، څوک د دې غیر مسلمان نه دی، هغه وایي چې فقر نران جرم ته مجبوری او زنانه فحشات. دا صحیح خبره کړه، د غیر مسلمان ته خبره خو صحیح ده. یستمعون القول فیتبعون احسنه. نو یوسف علیه السلام د دغه حالت د مخنیوي لپاره څه وایي؟ چې تزرعون سبع سینین دآبا، فما حسدتم، هغه چې لو موکه فذروه فی سنبله، په خپل وږي کې ګدام کې واچوئ، وږي نه روانه باسي، بیا خرابیږي، ځکه د باندې اووه کاله تیرېدل، بیا ځکه اووه کاله بیا قحط وي، نو اووه کاله داسې غلې ساتل چې د پوست نم راویستلي د رشې نه، بیا خرابیږي. نو د رشو سره، د دې وږې سره، د دې بوټو سره په ګودامونو کې واچوئ. لا قلیله مما تاکلون، دومره چې تاسو ترېنه خورئ، هغه روزمره هر ورځ وړۍ او زرندې ته او میچن کوئ او میده کوئ، وړه کوئ، خورئ. بیا دینه وروسته اووه کاله راځي، اووه کاله راځي چې هغه بیا د قحطي کالونه وي. نو فما حسدتم فذروه فی سنبله الا قلیلا مما تاکلون ثم یاتی من بعد ذلک سبع شداد. اووه کاله به راځي، اکلن ما قدمتم لهن، دا کلونه داسې خطرناک کلونه چې دا کلونه به دا غنم ټول خوري.
مګر لګ به تاسو ته نه پریده تخم د پاره تاسو پخپل د څومره هغه چې الا قليلا د هر طرف غم خوري ځکه یو وخت داسې یو پروګرام شروع شو په دې هواد کې چې زینې غنم راتلل د بهر نه چې هغه وکړل شو بیا هغه غنم بیا تخم نه ورک او دا مسلمان لپاره خطرناک ضربه و یوسف علی السلام مخکې دی نه وی چې الا قليلا مما تحسنون اخرى خو دومره بیا تخم ته پریږدئ چې بیا یې وکړئ ثم بیا به دې نه وروستو داسې یو کال راسي یغاس الناس و فیه یاسرون بیا بارانونه وي بیا په دې کې تاسو شربتونه جوړوئ کار به روان وي اوس دلته د یوسف علیه السلام تجربه دا د څه شي نه د یو باچا دپاره یو داسې مشوره چې واقعا د آینده او د راتلونکي دپاره یوسف علیه السلام داسې یو پروګرام باچا ته ور په ګوته کړ چې د هغې په وجه باندې په زرګونو ملت نجات په لکونو انسانانو حتی تنه د مصر اوسیدونکي نه بلکې د کنعان حتی هغه قسم په همدې جوړه شوه چې د رون هم راغلل د همده وزارت ته راغلل او د ده د وزارت نه د تجارت د وزارت ورته وایي او که هر وزارت باندې نه وایي نو د ورسره امکانات برابر دی بل اړیکه خو به نه اړیکه لرو مهرباني السلام علیکم ورحمت الله شیر محمد از موغه گوری سلام علیکم سیرت سیر وعلیکم سلام ستړی مشه مهرباني تاسو ته او شیر صاحب ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم سیرت سیر د ما یو سوال یې ورځ ما یې بل ته لیزونه وکړې خو کوم د ما سوال یې ورکړم ته هغو بل رقم ته جواب راکړې مهرباني تاسو چې په دا سوره الکهف مبارک راځي نبی علیه السلام ته الله فرمایي چې تاسو په خلک په تعداد دي چې پوښتنه وکړي چې دا سوره پاره وو بعضې وایي چې دا درې نفره وو څلورو نشتې وو بعضې وایي چې نه پنځه نفره وو شپږ نشتې وو بعضې وایي چې نه اووه نفره وو اتم د دوستې وو نو الله تعالی ورته یې ته په جواب کښې ورته چې دې باندې الله پوهېږي الا قلیل مګر کم د خلکو نه اوس زما مطلب په تعداد کښې نه دی ما مطلب دې کې دی چې دغه کم د خلکو نه څوک دی دغه تعداد ورته معلوم دی په دې اړه ته ماته جواب راکوي همدا اوس خپرونه ګوره مدني صاحب نه همدا اوس تاسو پوښتنه ورته راځي کوم مدني صاحب السلام علیکم موضوع ته وروسته راځو زه ځواب ته ورځو دغه ځواب تاسو پوښتنه ما خو څه واورېده تکرار یې کړه او دا علمي پوښتنه هم ده پوښتنه همداسې ده چې قرآن کې چې راځي چې دوه کسه او درې کسه او پنځه کسه اصحاب کهف اصحاب کهف اته کسه ویل دې کې مې پوښتنه نه چې څو کسه خو الله وایي چې د دې په تعداد څوک نه پوهېږي مګر کم خلک الا قلیل دغه کم خلک څوک دي ښه زمونږ په دې قرآني علم یا د تفسیر په علم کې چې د نحو سره ډېر نږدې دي مونږ یو وو لرو په نوم د وو سمانیه دا لږ وضاحت غواړي قرآن کریم کې چې کله یو شی مسلسل ذکر شي یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه د دغه وو په منځو کې بیا دوی وو نه راوړي اتم چې ذکر کوي نو حتماً به ته واوره وړې دې ته واو د سمانیه وایي او هغه عقص د دغه ځای نه شوی دی ګوره التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر تر اوسه واو نه و ګوره التائبون العابدون الحامدون الصائحون نو هلته واو د سمانیه راغی صحیح ده دغه واو د سمانیه واجی خوندور بحث په دې نحوه کې دی چې دوی واو د سمانیه وایي هغې باندې د دې مستدل یا مستند د دې بیان په همدغه اصحاب کهف دی ځینې وایي چې درې دي څلورم سپی دی او ځینې وایي چې دا مثلا څلور دي پنځم شپږم ځینې وایي چې وم اتم دلته د اتم نه دی چې دوی اتم دي وثامنهم کلبهم دا اتم چې دی نو سپی دی ورسره بیا الله وایي چې دې باندې څوک نه پوهېږي مګر لږ هغه لږ کسان عبدالله ابن عباس وایي چې زه د لږو نه یو ځای یم انا منهم وایي زه وایم چې دا هغه دي ودي دا اتم سپی دی نو ما وتا چې دلته ناست یو سیرت صاحب موږ هم له همدې جملې دا څوک دي دا په کې یو سیرت صاحب همدی چې بس په دې پوهي ځکه دا د وو د سمانې نه موږ معلوم چې دا اخري خبره نه ده دقه ده چې ودي او هغه چې دی اتم سپی دی د دې وجه هم دا ده ودي دا زه وکي کمال دی څومره اووه اسمانونه اووه ځمکې دا یو لویه فلسفه ده دا چې ودي دا څلور یو طرف ته دي قدرمن شي داسې پراته دي درې له دې طرف نه پراته دي وقلبهم باسط ذراعیه بالوسید
سپی چې دی هغه دروازې خوله کې داسې پروت دی لکه ویښ، ځکه سپی چې مردار شي څلور پښې یو طرف ته غځي، او چې کله ژوندی نو بیا قات کړي لاسونه یې، لکه چې مانځه کې موږ دغسې سجدې نه منه یو، انبساط به نه کوي. دغسې دی نو دغه چې دغه څوک دی، نو عبدالله ابن عباس وایي دا زه یم، دا ولې زه یم، دا وایي چې دا وایي زه زه یم. رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه شپه چې په د میمونې رضی الله تعالی عنها په کور کې ده، صحیح ده، میمونه رضی الله عنها د عبدالله صاحب خاله ده، د عبدالله صاحب خاله ده، یعنی دا معنا چې د میمونې یوه خور چې ده هغه د عباس په نکاح کې ده، یعنی کاکا او نبی علیه السلام چې دا باچکان دي. دی وایي چې ما غوښتل خپل خاله کره شپه وکړم، چې میمونه ده رضی الله تعالی عنها، هلته مې شپه د دې لپاره وړې وه چې زه د شپې تعقیب کوم چې نبی علیه السلام عبادت د شپې د طرفه څنګه ده. نو هماغه و چې کله چې موږ ډوډۍ طعام مهمل مسته وشوه، نبی علیه السلام ویده شو، چې کله حتی ما د خوب اخوراسې واورېد، نبی علیه السلام یو څه آواز په خوب کې درلوده، وایي بیا د شپې راپاڅېده، وایي زه ویښ وم، ورته چې راپاڅېده نو وایي اسمان ته یې وکتل، بیا یې وویل چې ان فی خلق السماوات والارض، دا آیات یې ویلې، بیا وایي نو مسواک راواخیسته، بیا لاړه بیت الخلا تشناب ته لاړ، چې دی تشناب ته لاړ وایي زه زر پاڅېدم، او د اوبو ښایسته لوټه مې ورته ډکه کړه، هغه مې ورته کېښوده، چې راووته مخې ته مې ورته کېښوده، تاریخ یې چې دا چا راوړی، ما ورته چې دا ما راوړی، وایي ځان ته راوغوښت، وایي بیا راباندې لاس کېښود چې اللهم علمه الکتاب، الہ العالمین د قرآن علم ده ته ورکي. شپه د دې په اړه څومره په خیر وه؟ په خیر، خاله کره کنه، خاله کره شپه خیر بلې، او خاله ډېر نږدې مې واقعا. نو علمه الکتاب، نو دی وایي چې د رسول الله السلام دعا شوه ماته، دی اوولس کلن دی دې وخت کې، ځینې وایي چې لا نه کلن دی، وفات د نبی کریم کې علیه السلام کې دی اوولس دی. نو بیا نو دی په قرآن شریف کې وایي چې د قرآن شریف له آیاتونو نه او ترجمې نه زه هر مسأله که هغه د تخنیک مسله ده که هغه د علمي مسله چې د قرآن شریف نه راوباسم، نو دی وایي چې انا منهم زه یو زه یم، چې هغه د روح باره کې مې یو خبره شته که نه، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، هلته قلیلا دی، او دلته وایي چې هلته علم قلیل خلکو ته ورکړی شوی، علم د دې روح په اړه لږ معلومات خلکو سره شته، او دلته د تعداد په اړه باندې الله وایي چې ډیر خلک په دې کم پوهیږي، چې هغه کمو کې عبدالله ابن عباس دی، او موږ چې د عبدالله ابن عباس قول اورېدلی موږ هم پکې مننه. خدای دې وکړي چې د شیخ محمد دغه سوال حل شوی. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عبدالسلام زموږ غوري، که زموږ غوري ورور مهرباني. ها شیخ صاحب، راز موضوع ته دا دریم دوه خدا بحث وشو، موږ چې ویلې چې نه وقت اعتبار لري او نه شخص، چې هر چا دریم عمر اعتبار نه لري، یعنی سن چې او مثلا اشخاص، که هغه ښځه وي، که هغه سړی وي، که هغه سپینګیری وي، که هغه ځوان، دا بیا پکې نشته په شریعت کې. ځینې زمونږ هیوادوال یا ملګري دوستان وایي چې اوس مې عمر ډېر شو، اوس به څه زده نه، داسې نه ده. کله چې ګوره دا دغه نه ده، همت دا، واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلى ان سعیکم لشتا، ان سعیکم لشتا، همتونه مختلف دي. دا زه د خپل مشرانو ته وایم، کله چې یو چا داسې ویل چې را زما عمر ډېر دی، قرآن شریف نشم ویل، بیا نشي ویل، دا فیصله شو. شیخ صاحب، که د فکري په دې تبلیغ کې ډېر عمر نه ډېر خلک وځي، ډېر عمر یې شپېته کاله اویا کاله، چې بېرته راشي دومره څه یې زده چې او که نه، ما ځکه دا ویلی چې دا که ووایي چې زه سن مې ډېر دی نشم، بیا نشي کولی، اراده نه لري، او دا همت دی، همت، ځکه الله وایي ان سعیکم، ستاسو همتونه مختلف دي، ستاسو همتونه تاسو ته کاروبار جوړوي خرابوي، خو کله چې د همت ضعیفه شو، دا مشهوره واقعه ده د هندوستان د یو باچا په ذکر کې وخت کوي، مهرباني، یو کس د مسلمانانو طرف نه ورغلی دی به هندوستان ته، مختصر انداز کې هلته ورغلی دی، ورته چې زما باچا د وخت رالیږلم، د څومره کارونو دپاره دا ماته مجرا کړه. نو ته مسلمان یې، وایه خو زه تا باندې یو شرط دم، که چېرې دا شرط پوره شي، زه به ستاسو د باچا ختم منم، څه چی چې غوښتې هغه به ورته ولیږم. وایي څه شرط ته وایي راځه، باچا ورسره ودی، تاسو مسلمانان یې، که آسماني دین پیروي، موږ خو لا غیر مسلمانان.
دا دې بچی کې دا غټه ونه ګور دا غټه ونه چې دا ډیر پخوانی د هندستان کې ډیر پخوانی ونه بله کلونو کلونو نو چې سار زرا پاتې کوم دا بچی پکې یو شپکې خو تبرم نظر تر کوو آرام نظر کوو هیڅ هم درته نظر او بس چې پکې بیا نو چې دې کله ورځي ورته او تا ته د بشپې وخت نو دا دې په دې شپه باندې دې فکر کوي چې تا اوس څوک چپکې ونه بعضې ونې داسې چې یو لونګۍ ته نه چاپېږي نه دقسې د غټې ونې و دا څوک چپکې همت ضعیف شي نو هیڅ کار ونه شو نو سبا چې پاچا را وځم شو کار ونه شو بس وایي چې نن شپه چې را روان ده چپه دې نه کړو تا بس هلته ادامه وم ده باندې فشار راغی نو چې سبا شپه ورته کېناستو نو وایي چې څنګه یې چپکم داسې نه چې نه چپکېږي ترتیب ورته جوړوم خا اول د خاخون نه شروع کړم که نه د خدای پنجره کړې ده که نه وتنحتون من الجبال بیوتا دا قوم د عادیانو چې وو قدر مسیر سره سمود و دا دوی به په دې پنجو باندې تیګې سماتو لکه چې ګوړه ماتو تنحتون سره چې اسباب باندې دا غرونو کې کورونه جوړول په دې لاسونو جوړول د ذهن تر هغه قران خو دسی وي وتنحتون من الجبال بیوتا په دې پنجو باندې تیګې خلکو ماتو دا هونه دا نه باد ته ځکه هغه جماعت خو سخت دی نسبت وا بیا شروع بس ور سره پات بلای کا شو تړله او ځان باندې چې څه دعاګانې دیم ویلې او په یو غټ فوم کې ورته راغی قوت کې فوم چې دا پې ورغی درز مونه چپه شو مخکې دی چې دی ورته ورسېږي اثر دا همتونه نه دي دا ونې چپه کوي که همت اوچت وي هر څه جوړېدلی شي دا به نه وایي چې زه دا کار نشم کول دا څوک کوي او بس کار خراب شو بیا هماغه و چې کله د ده په لوړ همت سره دا اراده وکړله نو ونه چپه شو سبا راغی باچا ته نو باچا څنګه چپه شو وای دا خو په دې ترتیب باندې چپه شو چې ما بس ورته تصمیم ونیوم زه تاسو مسلمانان خپل تصمیم ونیسئ هر څه کولی شئ دا خطونه متونه ما ته د کومک لپاره مه راوړئ وای دا مې تا ته عملا درس درکړه تاسو مسلمانان قرآن کې تاسو دا وضاحت دی چې ان سعیکم لشتا تاسو به تر څو پورې ګدایي ګرې کافر ته به لاس نیولی ارادې مو لوړې کوي همتونه مو لوړ کوي نو ان سعیکم لشتا نو یو به دا خبره نه په عمر به په لحاظ کې نه چې زه ولا لاس پنګیر یم څومره صحابه چې دي وخشته وخشته که څومره صحابه چې دي یعنی اکثریت به وي هغوی د اوچت عمر خلک دي چې په اسلام باندې مشرف شوي دي بیا د اسلام دپاره کار کړي دا به پکې نه دویم به پکې جنسیت مطرح نه وي مونږ زیات دین یعنی که نیم دین نصف دین به وایو دا زمونږ د مورکۍ نه دي حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها کله چې مونږ دینی فلسفه ته ورزو دینی فلسفه مونږ ته دا وایي چې نبی کریم علیه السلام په 15 کلنۍ کې تدریب 50 کلنۍ پورې غالبا یو وعده درلودای یعنی دا د شهوت خبره نه و ټول ځواني دی او کندې سره تیر کړه چې هغه د سلویخ کلو رضی الله تعالی عنها خدیجه الکبرى ورستو د نبی علیه السلام د نکاحانو کثرت دا مونږ ته خی چې دغه خلک چې د نبی علیه السلام په کور کې اوسېدلی خلک دي د نبی علیه السلام شاګردان دي دغه ټول نیم دین نیم نه بم زیات قدر نشي کله چې مونږ کتاب نکاح مخه تکې دي او دا د بحثونو شروع شي او تر څو پورې چې دا اهم اهم مسائل دي عن عائشه عن حفصه عن جويره عن میمونه دغه خلک پکې راځي دغه شخصیتونه دغه زوات فاضله دي دا بزرگ بزرگ او واقعا د لوړ ارادي خلک دي او هغه نبی علیه السلام ورته وی چې تاسو علم زده کړئ لدی حمیرانه دا سرګونی نه ده دا سره رنگ والا دا شهید رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیه السلام یو عزتی نوم چې ورته ورکړی د دین علم زده کوي بیا به صحابه راغله لته به ورته ناستو او ډیر مشکل مسل حتی داسې متنازع فيه مسائل چې صحابه اجل صحابه یعنی مشران صحابه پکې حیران پاتې شول بیا نو ویل چې دې کې څه کولای شي وینو عروه صاحب ته ویل چې د عائشه رضی الله تعالی عنها خوریده چې تلار شه خاله نه پښتنه وک نو هغه راغله راغه پښتنه وکړه چې خاله جان د صحابه په منځ کې چې هغه کې فاروق اعظم ناشته عمر فاروق او عبدالرحمن ابن عوف پکې د دومره لوی لوی صحابه ټول چپ پاتې دي مسله باریکه ده نو که اجازه وي د عفو په انداز کې مونږ ته دا مسله وای هغه مسله ورسره مطرح کړه چې هلته د التقاء د خطانین او مجامعات بلا انزال مسایل دي دی باندې غسل شته نشته بس عائشه رضی الله تعالی عنها ورته حدیثونه بیا مسلسل داسې قناعت بخش چې کومه قصه د دوی په کور کې مخصوص د زنانو په حق لباندې وضاحت ورسره ویل عروه صاحب د عائشه رضی الله تعالی عنها
د کلام دا اوریدونه ورست دومره په منډه راغله چې نفس یې سوځیدلی د خوشحالۍ دا زیره دربار د خلافت ته راوړه او ورته وایي چې ما د خپل خاله نه واورېدل د حدیث چې دا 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 قول دی په دې کې چې د غسل شته یا نه شته هغه وویل چې غسل شته فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم حیران بشی چې په حدیث د بخاری کې دغه سی الفاظ عائشه وی رضی الله تعالی عنها چې د ټول انسانیت د پاره مهمه معما مسله هغه واضحه کړه نو دا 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 دې ته ډیر فکر پکار دی ځکه یو زنانا چې تعلیم کې دا ویاو نه ترسلو کسانو نارینه پورې ډیر کار کوي او دا حقیقت دی دا دا وسواوري ځکه مونږ تاسو دلته سیره صاحب ناسی له ملګری چې مونږ ګور اغه درسونه چې مونږ د دې ځنه خويند ته په کور کې ور کړی دي اوس زده کړی دي او مورګانوس د کړی نیاګانوس د کړی خالګانوس د کړی امګانو هغه چې د خپل اولادونو څومره تربیه کړی دا هغه په مدرسه او دارول علوم زما کې نه دی شوی هغه په دارول علوم کابل کې نه دی شوی مثلا هغه درسونه چې زنانو په کور کې بیا نشرات کړی کده دی قشر د پاره د درس زمينه صحیح مساعده شې مونږ به دوه کار کړی یو به خپل کورونه د جهل د تیارې نه راوستي بل بم د صحابه یقیني پیروي کړی وین دروغ بنه وایو چې موږ د صحابه پیروي خودل ته دا خبره نه نه نو دغه په پکې نه لحاظ کې جنسیت دا دوا چې هم نر کولې شي هم خزه کولې چې علم په صحیح طریقه سره نشر کی مهرباني دغه وی مهرباني اړیکه قطع شوه ها ځکه دا هم یو دغه بین صافي اول لازم چې د دوه درې پښتون لروز کډيري اړيکه مخصصي وي او قاطع شو شیخ صاحب کنه ها موضوع ما خبره وکړه دا مهم او موږ چې لیدونکو ترسو په دې موضوع باندې خپوي شي سر د پرون مډي اړيکه خصصي وي قلبي سيد بیا استاد پرون در سره او الحمدلله پرون مډي کډي اکثر راځو ته یو ورور پښتون ته له خارج نه پښتون را لګري د هواد نه بهر ته وي آیا د اولاد راوړل لپاره یعنی دنیا ته چې اولاد راوړي د انسان د پاره د مسلمان د پاره د سه مشخص عمر ټاکل شوی چې مثال ډیر خلک د ستي مثال راوړم د دونکو په دې پوي شي یو سړی د زوی غټ شي ورته واده وکي دا غي بچی پیدا کی خپل تخپل د دم بچی پیدا کی مسیانو کاکاګان هغه تل مسیم پیدا کیږي به د خپل بچیم پیدا کیږي خلک وچ مړه نور خو شرمېږي خالته د مسیم پیدا کیږي لته ستا بچی شریعت ورته کوم وخت ټاکل چې تر دې عمر نه پلو بچی مراوړه قران کریم یو څه وضاحت لري چې د بوډاګانو په بچو راوړل باندې افتخار شوی قران کې یعنی چې بوډاګان کنه یعنی مطلب عمر ډیر زیات وی اولاد راوړي دا په اسلام کې فخر دی فخر دی او کله زکریا علی السلام واقع تو او کله ابراهیم علی السلام او نه غاتیا کله نه یو نه ډیر زیات دی قدر یو سره شل کاله او نوې کاله نه خزه دی یو سره شل کاله نو اسلام کې د عمر په ډیروالي سره اولاد کې افتخار دی خو زمونږ په هیواد کې دا خبره شته خدا خبره د شریعت خلاف ده د شرم خبره نه ده دا خبره بالکل صحیح نه شرم دی او شت دا خو په دین کې څه شرم دی نو دا خبره اسلام خلاف ده حفیظ الله د عمر نشته حوالې مو وګرو نیولې والته سم مشکلات او کوم سم چاته په کرا ورک وې دا سوت کراځي ساجیب کار کړه د اوس به پښتنه کړي ده نو د سکارو کې زمونږه مشوره ده چې دا د ګروي نه ځان را خلاص کې خبره بل پښتنه دار وي استخاره المنصل لپاره استخاره دا لغت چې کوم استخاره طلب او غوښتنه د خیر لغتن او په اصطلاح کې مشوره د رب العالمین سره چې دا کار وکم کوونه طلب د خیر نو دعای منده اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک دا غدوام دار چې تاسو زه الله د مشوره د خیر غواړم کله دا کار ماته خوی خیکا اسانه کراته او کراته شروی ماتر نه وکړس اوس دا مشهور شو چې د استخاره المنز اصلن المنز سړول دي ها اصلا د استخاره دعا د اصلا منز حتما په زمون پټولنه کې چې څه مشهور شي هغه بیا تغیرول خنه دي bale دوه کاته منز بو کې خو په ترتیب سره دا د شریعت ثابته خبره ده خو اصلا دعا ده کله چې د منز او کله هغه نو ورستو به هم دغه دعا وکي او دا په نماز کامل او مشکات شریف کې مشته بله اما عربی عربی الفاظ باندې بیا خدا اللهم انی استخیر دی باندې ټول مکمل بیا غځي کې راځي چې اللهم ان کنت تعلم ان هذا الامر خير لي دغه ځای کې چې ورسې دي نو بیا به هغه کار چې ته غواړې هغه په ذهن فکر کې راولې بیا به ویده شې نو تاسو به الله په خوب کې دا غي تعبیر یعنی خوب به داسې وګوري چې تاسو به د هو د نه جواب پکې ان شاء الله موجود وي څومره تلا باندې زکات لازمی کی شل مثقال دي چې شریعت کوم تعبیر لري هر مثقال په یو روایت باندې څلور ګرامه دي نو اتیا ګرامه شو
شل چې په څلور زر کې نتیا کی زین علما څه د پاسه وای چې یعنی څلور ګرام او څه د پاسه نو بیا ځکه زین وای چې 50 ګرام جوړي اوس راځي قول راځي اتیاد خاصانه ده چې دا هم سہولت د پاره د دوی شه هم سہولت پوره مننه شیخ صاحب دا چې د خبرونه د پاش شي بل تاسو مننه کوم سلام لیدو تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضری کو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لیدلمو مننه